السلام علیکم دوستانو، الله تعالی دې وکړي تاسو به د ټول روغ او جوړ اوسئ. دوستانو زه یم رفیع عبدالرضا یو ځل بیا تاسو ته د یوې نوې او د یوې ډېرې خوندورې ویډیو د حاضر شوی یم. دوستانو نننۍ ویډیو زموږ د اپلیکیشن په باره کې ده. دوستانو دغه اپلیکیشن نوم چې دی سلیپ کلیپس دی، چې په دغه اپلیکیشن کې به دوستانو موږ څنګه کولی شو دغه اپلیکیشن څخه پیسې وګټو. ګورئ دوستانو دا داسې اپلیکیشن نه دی چې دروغ دی، ځکه کله چې تاسو ګوګل پلی سټور ته لاړ شئ او هغه کې سرچ کړئ، تاسو سلیپ کلیپس سرچ کړئ، نو هلته دوستانو خلک چې دي چې کوم چا دا ډاونلوډ کړی دی او هغه پرې کار کړی، نو هغوی لاندې کمنټ ورکړی دی چې دغه اپلیکیشن صحیح دی که غلط دی، نو تاسو هغه کمنټ هم کتلی شئ. او دوستانو دغه اپلیکیشن چې دی لږ کار زیات غواړي، یعنې کار پکې وکړئ چې دغه اپلیکیشن کله تاسو $10 پوره کړل بیا تاسو خپل موبایل ته لیږلی شئ، د 10 څخه ډېر کم تاسو خپل موبایل ته نشئ لیږلی. بل دوستانو د اپلیکیشن کې خوبي دا ده دوستانو، دا په دې باندې ډېر ښه اپلیکیشن دی چې دا اپلیکیشن زیاتره اپلیکیشنان دي تاسو هغه په پیپل اکاونټ باندې پیسې باسئ، چې تر اوسه فکر کوم پیپل اکاونټ په افغانستان کې کار هم نه کوي، او کار هم کوي نو په ډېر سختۍ به راوځي، خو تر اوسه لکه چې کار یې نه دی شروع کړی، او په آینده کې انشاءالله چې کار به هم شروع کړي. او په دغه اپلیکیشن کې دوستان تاسو کولی شئ چې د خپلې پیسې دغه $10 خپل موبایل ته ولګئ، هلته یې همدغه ډالر چې د افغاني ته بدلي او تاسو خپل موبایل ته بیا لیږلی شئ خپل نمبر ته. او دوستانو نو په دغه ویډیو کې به دوستانو ستاسو ته وروښیم چې څنګه کولی شو په دې کار وکړو، څنګه پکې کولی شو پیسې وګټو، څنګه کولی شو. لومړی خو تاسو هر اپلیکیشن چې کله کار کوئ نو هغه کې به تاسو کوینس ګټئ او هغه بیا تاسو خپل موبایل هغه بیا تبدیلیږي په ډالرو باندې، $1 باندې بدلېږي، هغه بیا تاسو چې کله 10 پوره کړل بیا به خپل موبایل ته لیږئ. نو تاسو دوستانو په دې کې یو کوشش ډېر وکړئ چې دغه اپلیکیشن خپلو ملګرو ته انوایټ کړئ، چې کله تاسو انوایټ کړئ د هغې لارې هم تاسو ته زیات پیسې درکوي، او کله ویډیوګانې پکې وګورئ. او بل دوستانو په دې کې یو بله خوبي دا ده چې تاسو خپل اکاونټ پکې جوړولی شئ، لکه څنګه چې ټیک ټاک دی تاسو په دې کې فني ویډیو جوړې کړئ، کله مو چې فني ویډیوګانې جوړې کړلې هغه بیا تاسو هلته اکاونټ دی چې تاسو درخیمه څنګه جوړېږي څنګه بیا اپلوډېږي، لکه څنګه دی همدا اکاونټ دی چې زیاتره خلک به کار کوي او هغوی خپلې ویډیوګانې اپلوډ کوي، فني ویډیوګانې دي هغه خلک چې ګوري د هغې لارې هم ورته پیسې ورکوي. او تاسو هم دوستانو کوم ویډیوګانې فني ویډیوګانې جوړوئ نو تاسو هم همدغه اپلیکیشن اپلوډ کړئ تر څو تاسو ته فایده هم درشي او د هغه ویډیوګانو فایده به هم درځي دوستانو، او نور کار به هم پکې کوئ. نو دوستانو راځئ چې هر څه نور په ویډیو کې در وښیم چې څنګه کولی شو دغه اپلیکیشن پکې کار وکړو او څنګه کولی شو چې پیسې ترېنه وګټو. راځئ دوستانو چې په ویډیو باندې شروع کوو. مخکې دغه ویډیو څخه دوستانو که چېرې تاسو تر اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. دوستانو لومړی به تاسو د اپلیکیشن د ډاونلوډ طریقه در وښیم. تاسو به لومړی راسئ پلی سټور به خلاص کړئ، چې کله مو پلی سټور خلاص کړو تاسو په سرچ کې ورته ولیکئ سلیپ کلیپس، او دا به تاسو سرچ کړئ. کله مو سرچ کړو نو به دوستان تاسو سره دغسې یو صفحه خلاص شي، چې کله صفحه خلاص شي نو به تاسو ته د اپډیټ پر ځای تاسو ته انسټال لیکلی وي، تاسو د لومړي څخه انسټال چې کله مو انسټال کړو بیا به اوپن کړئ. چې کله مو اوپن کړو نو تاسو سره به صفحې داسې سلیپ کلیپس راشي، دا به تاسو دا خلاص کړئ. دې څخه چې کله مو خلاص کړو نو لومړی به تاسو د دې صفحه چې خلاصېږي نو هغه به لومړۍ صفحه به تاسو سره داسې خلاصېږي. تاسو وګورئ دوستانو، ګورئ چې صفحه خلاص شوله، چې لومړی به دوستانو دلته به تاسو ویډیوګانې ګورئ، د کوینس ترلاسه کولو لپاره به تاسو ویډیو ګورئ. لاندې دوستانو دغلته یو ساعت چې دا یو هغه روان دی، تاسو وګورئ په دغه ځای کې دا چې کله یعنې دغه ویډیو چې دا تاسو دا سور هغه چې لاندې ته ورغلي تاسو ته به یو بکس غوندې یو هغه راځي په ریواردز، دغه د ریواردز به تاسو سره اضافه کېږي. اوس ما یو ریوارډ لرم چې کله په دې باندې لږ صبر وکړئ دوستان، دا 9 سکنډه خلاص شي تر څو بل ریوارډ واخلم. چې کله موږ دغه ریوارډ دا ویډیوګانې ګورو دې بدله ګورو دوستانو یو سکنډ پاتې دی، دا وګورئ دا 2 شول. اوس راسئ په دې باندې کلیک وکړئ ریواردز باندې، او چې کله په ریواردز باندې کلیک کړل دا وګورئ دوستانو 2 دانې موږ ته اوس راغلي دي، دا به اوس موږ بدلوو د کوینس سره. ګورئ دوستانو په دې ځای کې وګورئ چې کله په دې لومړی باندې اوپن کوم به چې کله اوپن کړئ نو په دې باندې ډبل کړئ، دلته کلیک وکړئ، بیا کلیک وکړئ 30 کوینس یې راکړل، دویم ځل باندې 22 کوینس، او په درېیم ځل باندې 33، او بیا هم کلیک کوم چې 24 یې راکړل، بیا راځئ کلیک وکړئ دا دې څخه لرې کړئ. ګورئ دا بل هم اوپن کوم چې کله مو اوپن کړو نو دا د 3 په دې هم کې هم راکړل، د جمع کېږي پاس تاسو وګورئ چې $11,301 او $2.6 تر اوسه ما پکې جمع کړي. چې کله دا 10 شي نو دا به زه خپل موبایل ته لیږلی شم.
بل دوستانو په دې ځای کې یو بل اپشن دی سپین. تاسو ګورئ دوستانو په دې باندې کلیک وکړئ. دا دوستانو لږ یو 10 دقیقې مخکې ما د کار وکړو. د په ځای کې به دوستانو تاسو ګورئ دلته بیا تاسو سره سپین کېږي. اوس دا ما سره به 4 ساعته او 4 دقیقې وروسته ما سره دا بیا فعالیږي. سپین چې 15 دانې راکوي چې سپین کوم نو په هر یو باندې 14 د همغومره ډالر تاسو درکوي. او بل دوستانو په دې کې به چې تاسو خپل ویډیوګانې څنګه اپلوډولای شئ هغه به تاسو راځي په دې می باندې دلته لیکلي دي. په دې باندې کلیک وکړئ. چې کله مو کلیک کړو دلته ګورئ دوستانو تاسو اپلوډ ویډیو معنا په دې باندې تاسو چې کله ویډیو اپلوډ کړئ تاسو چې کله د اکاونټ جوړوئ د خپل د فیسبوک سره به دا تاسو کنیکټ کوئ. داسې د تیار ما اکاونټ جوړ کړی که زه دې څخه په سټینګ باندې کلیک وکړم او دې څخه زه لاګ آوټ شم. ګورئ لاګ آوټ رفیع زه راغلم دا لاګ آوټ کړم یا که غواړم لاګ آوټ یې کړم ستاسو بیا نو که اول کې تاسو دا خلاص کړئ نو تاسو سره به کنټینیو ویت فیسبوک کې به یې کړی او تاسو به دا د فیسبوک سره خلاصوئ. نو زما چې د فیسبوک آی ډي مې هم په همدې نوم ده. نو ګوره رفیع الله په نوم آی ډي مې ده چې 3 فالوینګ او 14 فالوورز په دې کې لرم. دلته ګورئ دوستانو چې ما کومې ویډیوګانې اپلوډ کړي دي ما یې اپلوډ باندې به کلیک وکړئ هلته به هغه ویډیو راشي چې ما اپلوډ کړي دي. دې کې به دوستانو په دغه څونه کلیپس تاخلي 122 کسانو کلیپ او 535 کسان کتلې ده. 18 کلیپ 22 کسانو کتلې ده. 14 کلیپ 22 کسانو کتلې ده. همداسې 40 کلیپس او 30 کسانو کتلې ده او 14 کلیپ 23 کسانو کتلې ده او دا هم 23 کلیپ او 58 کسانو کتلې ده او 59 کسانو همداسې بس راشي څومره کسان ګوري هغومره تاسو سره دا د هر یو کس بدل کې تاسو ته کوینز درکوي. چې څومره کسان ګوري همغومره کوینز تاسو ته دلته جمع کېږي. چې غواړئ ویډیو اپلوډ کړئ نو ما اپلوډ ویډیو باندې کلیک وکړئ. چې کوم اپلوډ فرام ګالري او دې څخه ویډیو اپلوډولای شئ. نو بل دوستانو چې کله تاسو په دې کې ګورئ دغه ویډیو ده چې هر یو ویډیو څومره ویډیوګانې ګوري هغومره زیات تاسو کتلی شئ پکې. بل دوستانو کله زه غواړئ په دې هلته یو اپشن دی ایکسچینج په دې مور باندې به کلیک وکړئ. چې کله په مور باندې کلیک وکړو هلته ګورئ دوستانو زما 11371 کوینز دي. که دا چیرې تاسو بدلوئ نو د 0.11 ډالر سره بدلوئ چې دا مساوي کېږي د 8.15 افغانیو سره. که غواړئ نو چینج کړئ نو کیش ایکسچینج باندې به کلیک کړئ دا به تاسو سره چینج شي. او که غواړئ دلته ګورئ دوستانو بای مور په دې باندې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړو دلته دوستانو په دې کې څنګه کار کېږي. دلته ګورئ دوستانو 1000 تاسو نه وهي 1000 کوینز نو 15 ورځې وروسته به تاسو سره دا 1500 درکوي. 1000 درناخلي 9 ورځې وروسته به تاسو سره 1500 درکوي. 2000 درناخلي 14 وروسته 3600 درکوي. همداسې 1500 چې دي ما پرون ورکړي اوس 209 دقیقې وروسته به دا ماته 550 کېږي. او بل دوستان 3000 درکوي 3000 درناخلي ډېر یو میاشت وروسته به تاسو سره 1900 کېږي. چې ما 2 ورځې وخت پاتې دی او په دې کې به تاسو سره 1900 دا کېږي. په دې کې هم کار کولی شئ دوستانو. او بل دوستانو دا د انوایټ لارې کله تاسو دا خپل ملګرو ته انوایټ کړئ نو تاسو سره بیا هم ګورئ دلته راشئ په دې شیر باندې کلیک وکړئ. چې کله په شیر باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به هم په دې کې به د کوم لارې به تاسو خپل ملګرو ته شیر کوئ هر لارې تاسو شیر کولی شئ. شیر یې کړئ او تاسو سره به بیا د هر یو شیر لارې به ته ګورئ دوستانو I won 3 rewards from clips on it. یعنې هر یو چې په دې باندې کلیک کړئ تاسو به 3 ډالر راځي. او چې کله تاسو په دې کې 10 ډالر پوره کړل نو بیا دې لیږل دپاره به تاسو راشئ په دې مور باندې او بیا هم کلیک دلته وکړئ. چې کله مو دې باندې کلیک وکړو دلته به راشئ کیش آوټ. د کیش آوټ باندې به کلیک کړئ دلته به راشئ 2.8 دي نو دلته به تاسو پیپل ته پیپل ووایئ که نه دلته راشئ په پریپاید ریفیل او دلته به راشئ کنټري به انتخاب چې کله مو افغانستان ورته انتخابوم او دلته به راشئ انټر یور پون خپل نمبر به ورکړئ. چې کله مو خپل نمبر ورکړو نو په کنفرم باندې به کلیک وکړئ او ستاسو سره به دغه پیسې خپل موبایل ته لاړې شي. تاسو ګورئ سم دلته به ویډیو کتلی شئ. څومره ویډیوګانې ګورئ هغومره ورته زیات دغه ریواډز درته راځي د هغې لارې کولی شئ.
او دوستان دغلته وګورئ دغه اپشن دی چې دی ریفل دغه وګورئ دوستانو په دغه ځای کې دا چې کله دا څومره عدد درکړی دی دا چې کله پکې پوره کړل نو بیا دا تاسو یو ځل اپلای کولی شئ چې هر څه ته پکې راووتل که ډالرو ته راووتل او که کوینز ته راووتل نو دا هم ورسره اضافه کېږي څخه نو دوستان دغه طریقه او دغه طریقې سره کولی شئ په ډېرې اسانۍ سره یو میاشت دوستانو $10 یعنې برابرولی شئ یعنې ډېر په سختۍ هم ترلاسه کېږي پکې ځکه دوستانو کار پکې سخت دی ډالر پکې لږ په سختۍ ترلاسه کېږي نو تاسو هم باید کار وکړئ کوشش وکړئ چې خپل ملګرو ته انوایټ کړئ دغه لارې په اسانۍ سره کولی شئ ترلاسه کړئ ترېنه نو مننه دوستانو چې ویډیو مو سره اخره پورې وکتله که چېرې مو تر اوسه زموږ چینل نوي سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ دغه ویډیو مو خامخا نورو سره هم شریکه